وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. د تفسیر په دې مبارکو درسونو کې موږ د سورۃ البقره یوشتم نمبر آیت ته رسیدلی یو. یوشتم نمبر آیت کې الله رب العزت ټولو خلکو له دعوت ورکړې او د دې خبرې چې بندگی د خپل رب وکړي. هغه رب چې تاسو یې پیدا کړي او ستاسو نه مخکینی هم دی د پاره چې تاسو کې تقوا راشي، په دې خبره ختمه شي. د غیت به سره بیا ووایو پای کې یو څو مسلې دي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. یا ایها الناس، ای خلقو، خطاب ټولو ته دی، پرون دا خبره بیان شوې. او دیسی خطاب په قرآن کې اتلس پیرې راغلی دی. یا ایها الناس اعبدوا ربکم، بندگی وکړئ د خپل رب. الذی خلقکم، هغه ذات چې تاسو یې پیدا کړی. ګوره دی دې دپاره ووي چې تاسو پیدا کړي، یعنی دا د الله احسان ده او انعام ده په تاسو باندې. نو چې چا د باندې احسان کړی ده او تاسو پیدا کړي، د هغه بندګي وکړي. لوی احسان د الله په دې بندګانو باندې داری چې دی پیدا کړي دي، د نش نشته کړي. نو الله ورته یو غوره نعمت رایاد کو چې چا د باندې دومره لوی نعمت کړی ده، نو بیا د هغه بندګي کوي کنه. والذین من قبلکم، او هغه کسان چې ستاسو نه مخکې وو. دیو سره دې دپاره ووي چې دا وهم لري شي. که څوک دا ووي چې زه خو د پلار نیکه نه پیدا یمه، نو سوال داری چې ستا د پلار نیکه چا پیدا کړی وو؟ هغه هم الله پیدا کړی دي. تا الله پیدا کړی، نو د پخانی دا هم الله پیدا کړی دي. لعلکم تتقون، د دې دپاره چې تاسو متقیان شئ، یا چې تاسو بچ شئ د اور نه، ځان بچ کئ د اور نه. ښه، مخکې ووي چې ای خلکو بندګي وکئ د خپل رب. نو چې سړی د الله بندګي کوي، نو دی تقوادار نه شو. نو بیا پکې دې خبرې ته څه ضرورت شو چې تاسو نه تقوادار جوړ شي؟ نه، وی بندگی وکړي، نو دا بندگی تقوا نه ده. وی بندگی وکړي چې تقوادار شي. نه نه، نو بندگی ودا وخت پورې بندگی نه، چې سو پورې خالص نه. او بلازم خالص وی بندگی وکړي چې تاسو تقوادار شي. نه نه، او لازم بندگی دا وخت پورې بندگی نه ده، چې سو پورې دا غي شن نه کړی څنګه چې الله ویلي. دا هو واضح ده. بارک الله فیک، دای جواب دی. بندگی دا الله ډیر خلق کوي. اوس دا مسلمانانو ته وګور، ټول دا وي موږ د الله بندگی کوو، خو ټول خو تقوادار نه دي. تقوا د ځان له مقام دی د الله په بندگی کې، د اوچت مقام دی. یو سړی لګیا دی ټک خطا عبادت د الله کوي، تقوا پکې نشته، د الله نه صحیح نه یېري، دی موږ د الله بندگی کوو. نو بندگی وکړه چې ته ورسې د تقوا مرتبې ته،
هغه به اوچته مرتبه ده. دیزی پوری پرونم خبره شیو و خدای اوسو خبری بکی ننزیتی بیان شو. وست دین بعد نور نعمتونه به ذکر کی او نور عقلی دلائل به ذکر کی. رب العالمین په قرآن کې عقلی دلائلوم ذکر کی، نو دا خبر یاد کی چې کله ستا د چا سره باسي په توحید کې د اسلام په باره کې، نو د هغه سره صرف په دې خو کار نه کیږي چې ته ورته نقلي دلایل ښیې د قرآن او د حدیث نه، ته به ورته عقلي هم ښیې، ځکه چې کیدای شي هغه تا ته ووایي چې زه ستا د قرآن نه منم، دا خو ته منې، زه ستاسو د پیغمبر د حدیثونه نه منم، دا خو ته منې، نو بیا به په عقلي دلایلو کې راګیرې، عقلي دلایل به ورته هم ښیې. او په دې کې به راشي انشاءالله د ابراهیم علیه السلام دعوت خپل قوم ته سورة الانعام کې څنګه دلایل هغه ښوولي چې بندګي یوازې د الله په کار ده، نو هغه دلایل دا دي. ښه، دا دلایل چې ښویه کیږي او دا نعمتونه چې راروان بیانیږي، دا د دې دپاره بیانیږي چې کوم رب چې دا احسانات کړي دي، او دا دلایل چې د کوم رب په قدرت دلالت کوي د هغه رب بندګي په کار ده د بل چا نه. الذي جعل لكم الارض فراشا، هغه ذات دی چې ګرځولی د ستاسو دپاره ځمکه خوره، فرش خورولو ته وایي، فراشه یعنی خوره کړې ده دا ځمکه. نو بیا سبحان الله داسې ناشنای پیدا کړي ده چې نه ډېره سخته ده چې ژوند پې نه تیریږي، او نه ډېره پسته ده چې ژوند پې نه تیریږي، مناسب ده د دې مخلوق د اوسېدو دپاره. والسماء بناء، او اسمان چت، او ګرځولی دی اسمان چت، دا هم د الله یو نعمت هم دی او د الله د قدرت دلیل هم دی. او را به شي انشاءالله په روانو درسونو کې چې الله سبحانه وتعالی مخکې ځمکه پیدا کړې ده، بیا اسمان پیدا کړی، ثم استوى الى السماء، ناول ځمکه پیدا شوې ده بیا اسمان دی، بیا د هغې نه بعد ځمکه غوړولې ده. نو دلته ځکه ځمکه د اسمان نه مخکې ذکر شو. وأنزل من السماء ماء، أو رالي قليديا أو رالي قد بري نوبا، السماء دا برا طرفتا ولكي بارا بيكي دا اسمان نوبرا ورولي دي. فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، بس روباسي فدروبو باندي دميوو او غلونا، الثمرات دميوو توي غلو توي، هر اغا شيء چه دزمكي نروزي او خلقي استمالي ده خوراك ده پارا ده فايده ده پارا، ميوو غلا رزقا لكم ده پارا ده خوراك ستاسو، ميوو او غلو كي فايده ده چه تاسو دا غینا خوراک کوئی ستا سوری زک گرزی دلی. فلا تجعلو للہ اندادا، بس مگر زوی دا اللہ دا پار شریکان، دیتا پا علم کی تفریع ولکی، تفریع معنی سدا اذا کان الامر کذالک فلا تجعلو للہ اندادا، مخکوی چې الله تاسو پیدا کړي، ستاسو مشرانی پیدا کړي، ځمکه پیدا کړي ده، اسماني پیدا کړي، اسمان نه اوبره وري، دا غي سره د ځمکې نه میوي او غلي روزي، تاسو دا غي نه خوراک کو، نو چې دا هر څه دي سي دي او الله کړي دي، نو بیا د الله سره مگر زوی شریکان. فلا تجعلوا لله انداد، انداد دا جمع د ند ده، دا شریک ته وایي، هم صفت دا اللہ سر جوڑاول. خلازم ندکا وسک دوی چی دا مکی مشرکانو خود چرت دا خبر ندکڑی
چې زمونږ د پلانې معبود یا د پلانې بود بلکل دیسې دی لکه الله دیسې خو هغوی چېرته هم نه دي ویلي که ویلی دي نه یې دي ویلي نو څنګه دلته الله وایي چې مه جوړوئ د هغه الله سره شریکان او انداد د هغه هم مثل د هغه هم صفته مه جوړوئ نو جواب دا دی چې څوک په یو خاص صفت کې د الله سره مخلوق شریک کی نو ده د الله دپاره نیت جوړ کو هم صفت یې ونیو اگر که په یو خبره کې ورسره شریک کی که یو څوک دا ووایي ولیاذ بالله چې دا پلانې داسې رزق ورکوي لکه څنګه چې الله ورکوي نو ده د الله سره نیت جوړ کو د الله سره شریک پیدا کو هم صفت یې الله له پیدا کو نو لازم نه ده چې دی به داسې ووایي چې الله چې څومره صفات دي او کارونه دي دی ورسره په هغه ټولو کې شریک دي چې په یو کې ورسره شریک کو په ټولو کې شریک شو برخدار خو یې ولی پیدا کو کنه شریک یې ولی پیدا کو فلا تجعلوا لله اندادا بس مه ګرځوئ د الله دپاره شریکان وانتم تعلمون او تاسو پوهیږئ اوس د دې څه معنی تاسو پوهیږئ نو یو دا چې والله اعلم معنی ده چې تاسو پوهیږئ علم د سره شته سره د علمه تاسو لیږئ په شرک کې پراته او داسې ډېر ګمراهان شتي په دې نورو امتونو کې او زموږ په دې امت کې هم یهود سره د علمه په کفر او شرک کې پرېوتو نصارا نورو مذهبونو والا او زمنګ دی امت ته وګوره په دې کې چې کوم قبر پرستی پیر پرستی دا مشرکان دي دوی هم سره د علمه دی چې قرآن ورسره شتي حدیث شتي بیانۍ یې هم درسونه یې هم کوي دورې یې هم کوي او سره د هغې د الله سره چې دی نو شریکان او برخداران جوړ کړي دي یا معنی دا ده چې وانتم تعلمون او تاسو ته ښه پته شتي چې د هغه الله برخدار نشتي او یا معنی دا وانتم تعلمون تاسو ته ښه پته شتي چې دا کوم برخداران چې تاسو د الله سره شریک کړي دي د دوی او د الله په منځ کې ډېر فرق دی د تاسو ته هم پته ده او بیا هم شریک کوئ دا خو هغوی ته هم پته او په خپله هغوی په ځان باندې حجت دا قایم کړی و چې کله به سخته پرې راغله نو بیا به یې صرف الله ته چغې وهلې بیا به ته الله یېر نو ښه ورته پته ده چې دا بوتان داسې نه دي لکه څنګه چې الله دي او د هغې به وجود یې د الله سره برخداران جوړ کړي دي د هرې زمانې مشرکان دا خبره صرف د مکې مشرکانو پورې خاص نه ده دا قرآن دې دپاره دی چې موږ ته درس او عبرت وایلو که داسې شي چې دا خبرې د هغه وخت د خلکو دي بیا خو ټول قرآن ته د هغوی دپاره کو نو ته څه کې د هرې زمانې مشرک چې دی هغه ته دا ښه پته ده چې دا څوک چې ما د الله سره شریک کړی دی په ده کې او په الله کې ډېر فرق دی او بیا مې لګیا دی برخدار یې ورسره جوړ کړی لکه اوس یو سړی قبر ته ولاړ دی او دا پلانې بابا دی او الله نه دی خو ته پته دی چې دا پلانې مړ شوی دی او دا ورته هم پته دی چې په الله باندې مرګ نه راځي بیا هم پروت دی دته او داسې ډېر فرقونه ورته معلوم دي په خپله مني چې او په ده کې دا کمزورتیا شتي او دا په الله کې دا کمزورتیا او دا عیب نشتي او بیا یې برخدار ته جوړ کړی او یا معنی دا ده بعضو مفسرین ویلي وانتم تعلمون او تاسو ته ښه پته ده چې دا کوم کارونه چې په دې تیر شوي آیت کې ذکر شو په دې آیت کې دا د الله نه علاوه بل څوک نشي کولی دا هم تاسو ته پته ده ګوره دا ټول مني چې موږ چا پیدا کړي وو الله بیا ورسره نور مخلوق شریک کړی دا مني چې باران الله راورئ دا ځمکه الله پیدا کړی دا اسمان الله پیدا کړی را به شي انشاءالله په روان درسونو کې الله وایي که ته دوی ته پوه شي که دوی بوی چې دا هر څه الله پیدا کړی نو سبحان الله قی مني چې دا الله هر څه پیدا کړی دی او زموږ دا معبودان دا باطل دوی دا نشي پیدا کولی او بیا هم د الله سره شریک کړي دي خلاصه د آیت دا ده چې ای انسانانو ای خلکو
الله د سره دومره خکړی دی چې تاسو پیدا کړی د نش نشته کړی ستاسو پلار نیکه پیدا کړی دی بیا ستاسو لپاره د ځمکه پیدا کړی دی چې تاسو پې ژوند تېروئ نو دا ښایسته اسمان یې دباندې چت ګرځولی دی بیا د دې چت نه اوبه راورولي دي په هغې سره میوې او فصل د ځمکې نه راویستی دی چې تاسو لپاره رزق وګرځي نو دا به څومره لویه بې وفایي چې کوم رب دومره احسانات کړي دي د هغه رب په بندګۍ کې دې مخلوق شریک کړی شي دا به څومره لویه بې وفایي اوس د دې نه بعد الله سبحانه وتعالی رښتینوالی د قرآن او د پیغمبر بیانوي سوال زړه کې راځي چې دلته دې خبرې ته څه ضرورت ګوره په دې یوویشتم آیت کې وایي چې ای خلکو څه چل وکئ بندګي وکئ د خپل رب اوس بندګي ته د کوم ځای نه زده کې هغه ته د قرآن نه زده کې او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نو چې ستا ولیاذ بالله شکی په دې دوو کې په قرآن کې او په پیغمبر کې نو بیا خو ته عبادت نشي کولی نو ځکه تا ته صدق او رښتینوالی اوس تا ته بیانوي د قرآن چې هغه سرچینه د عبادت او د هدایتو ده او صدق او رښتینوالی د هغه انسان چې هغه استاذ دی د دې امت او د عبادت ورته ښوولی دي و چې چا په استاذ باندې یقین نه وي نو د استاذ نه به څه زده کي څه به ته زده کي نه زده کي دا به یقین نشتي نو ځکه دلته رښتینوالی اوس د قرآن بیانوي مخکې ویلي وو که نه سورت چې شروع شو لا ریب فی په دې کتاب کې شک نشتي نو دلته اوس هغه خبرې ښه وضاحت دی وإن كنتم في ريب مما نزلنا او کچرت تاسو په شک یې دا کتاب نه چې موږ نازل کړی دی علی عبدنا په خپل بند باندې عبدنا او نزلنا دو خبرې دي نزلنا یعنی قرآن د بری نه کته رانازل شوی دی دلیل دی چې الله په عرش ته پاسه ده او په دې به نور هم دلایل راشي عبدنا بنده ته پیغمبر ته بنده ویلی دی نو د پیغمبر مقام که ډېر هم اعلی دی خو الله ته نه رسي او نه به د الله سره شریکې او دا د پیغمبر سره محبت نه دی چې ته د پیغمبر راولې او الله سره یې شریکې دا د الله بنده دی نو څومره لوی ظلم دی چې ته معبود او بنده شریک کې علی عبدنا که چرته تاسو شک یی فأتوا بسورة من مثله نو راوړی یو سورت په شان د قرآن راشئ بیا مقابله وکئ که چرته شک یی د هغه څه په باره کې چې نازل شوی دی په بنده د الله باندې دی کې د پیغمبر رښتینوالی کوم ځای کې دی پیغمبر وایي چې دا د الله کتاب دی نو د هغه رښتینوالی په کوم پروت دی که چېرته تاسو شک یې کافرانو بیا راوځئ مقابلې ته مقابله بیا په دې صورت وکئ په دې طریقې سره وکئ چې د دې قرآن د صورتونو په شان یو صورت راوړئ چې په فصاحت بلاغت په رښتینوالی او په حکمتونو کې په علمونو کې د دې په شان راوړئ یو ځای یو صورت خو راوړئ کنه دا چیلنج دی د الله طرف او الله په یو صورت سره تحدي ورکړه قرآن کې عجاز دی یعنی ټول مخلوق عجز دی چې دې شي قرآن راوړي ځکه چې دا د الله حقیقي کلام دی د قیامت سحر به راشي خو څوک یې نشي راوړی او ښه کوششونه کړي دي دې کافران او دغه ته ګورې نه دا مسیلمة الکذاب
اغم یوسو خبری لیکلی وی دا ایتونه په ما نازل شوی دی ما شومنان و بوری خندل ما شومنان و بوری خندل والخابزات خبزا او سلیگیاو تکی بیویل وی دا پا ما بانی وحی را گلی دا خلق و بوری خندل دا چیلنج گوری اللہ یوسو مرحلو ورکڑی دی چی یوزی کی ویلی دی قرآن پشان قرآن روڑی او یوزی کی ویلی دی چی دی قرآن دی سورتون پشان لس سورتون روڑی پا سورت حود کی دی دل تیسی ویلی دی یو سورت روڑی او سورت ستا وی دی قرآن یو حیسا چی داغی اولنی سرومی او آخرنی سرومی دیتا سورت وی او کم سے کم دری آیت ہے بولی کم سے کم دری آیت ہے زکر دری آیتون نے کم سورت نیشتی نو سورت الكوثر دری آیت ہے نو چیلنج دادے چی تاسو یو سورت روڑی دری آیت ہے کچر تاسو شک کیے او نمانی حقانیت قرآن نو بیا روڑی یو سورت وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِن دُونِ اللَّهِ او رَوْغُ عَلَيْخْ فَالْمَدَدْگَارَانِ مِن دُونِ اللَّهِ سِوَدَ اللَّهَنَا وَادْعُوا دلتا دو معنی دی رَوْغُ عَلَي یعنی رَيْو عَلَي کردیسی رَوْغُ تَجِ پلانی تراشه زمان رسته اوکا او رو گواری یعنی دعاگانی گواری تا سواسیم لگیای پراتی بوتانو تاو یو تاو بلتا نو داگوی نسو گواری دعاگانی گواری چی راش او یستا سمرستو کی شهداء اکم ستا سو ملگری ستا سو مددگاران ستا سو معبودان چی تا سو دا اللہ سر شریک کری دی من دون اللہ دا اللہ نلاوا إن كنتم صادقين كثرت تاسورشتيني نو ما ندى شوى چه ودعو كي دو قسم خبری پرتی دي ما ندى چه دا جوندی چه کم دي دام راولي استاسو دا ملگری دا موليان دا قبیلی والا دا خاندان والا دا قوم والا دا طول راولي او ورسر اغا معبودان امرو بلي چه اگه تاسو دا اللہ سر شریک کری دی رای ولی او دا کارو کئیزا سبحان اللہ س ناشنا تحدی اللہ ور کری دا لا سما زادوی چی سوک رای ولی ستاسو سخی اللہ چی دا کار باگوی کولی شو نیده کری نیشوی کولی که دا کار اگوی کولی شوی او کڑی بیوی زکی چلو که دشمنی و دا قرآن سا نو زکا اللہوی فا ان لم تفعلو بس کچری دا کار موانکو وزگور اللہ یر بیانی سوک چی دی قرآن تا در اغجنوی اگا یری و دی آیت بس کچری دا کار تا سوانکو دیز کی اپٹا خبر پرتدہ فآمینو کدا کارو مونکنو بیا ایمان راوڑے کنا سمر ظالمان دی چیلنجو اللہ ورکڑے دے تحدی نو چی دا تحدی تا سو نشی پورا کولے نو مانا دارے چی دا قرآن سدے رشتین کتاب دے نو چی نشی کولے او دلیل دے بدی چی قرآن رشتین کتاب دے ظالمانو بیا خو ایمان راوڑے کنا فآمینو وَلَن تَفْعَلُوهَوْ هِچَّرِ كَوْلَيْنَ شَيْءٍ اللہ اکبر دیتا ہوئی دا غیب و خبر دا مستقبل خبر دی اللہ و توی کہ دا کرتا سوونکو او کولیم نشی اللہ کو پا غیب و خبر دی اللہ تا قدر روان وقت پتا اللہ وی کولیم نشی سبحان اللہ ندو سے پوری چاک کر دی او نبی دا قیمت پوری ہوکی دا کاری سوک نیشی کولی سا دلیل لے پیچھے سوکی نیشی کولی نا تاوستا مخی تسری اللہوی ولن تفعل
نوري خبري فريدي ده ديري خبري دي كمانجو وچولي نشي كلا ديري خبري دي ديزي كي سوال تستانا وشي كنا بدرس كي نو داد دقا عيد سر تعلق ساتي اغيطة گورا دليل سده چه دوي نشي كولا الله وي ولن تفعل كدا كارو منكو او هيت چري كولا نشي لن یعنی هیچ چری نشی کولی دا کار تاسو نو چی نشی کولی نو بیا خوراشی ایمان رو رای کنه دا دی پیغمبر اومنی دا اللہ اومنی دا کتاب اومنی سمر مهربان باچات نو ذکر ورتوی فتق النار بس ویرے گئی دورنا سنگ بیرے گئی دورنا یعنی دا ایمان پا قبل اولو سر پاتی پا کسی شو فراشی دا ایمان قبول کئی کر رب العالمین خیر غواری دا مخلوق دا پارا ما یفعل اللہ بی عذابکم اللہوی لیکن اب ایش سورت النساء کہ اللہو جستاسو پا عذاب سکو صفحی دمی لیوی اللہ تا چی منگل عذاب راکی کچرتمو ایمان رو خود دی بعضو خلقو دا ذان سر پخپل ظلم کرده دوم رو واضح دلائل چی دیسی قرآن تاسو نیشی روڑه نراشی به ایمان روڑه کن او ذان بچ کئی دا وور نا دا ناشنا وور ده اللتی وقودها الناس والحجار هاگ وور چی خشاک داغی خلق و کانی دی الحجارة كاني تاوي نو سو چوكي چه دا بسنگ ووري چه دا بلیگي پس پا كانو سر یا خوتي مراد عام كاني دي او بازو مفسرين ووري چه دا مشرکانو دا بوتان چه کم دا كانو نجور دي دا با دي جهنم توروات چه ولیشنو پا دي سر با دا وور گرمي او دا کار با اللہ ولی کئی دا ہوئی دا زلی لکول دا پار یا دا باباگانو پا دی خواہ کی چی دا کم کانی پراتی دا با اللہ روالی دی جہنم تا بوروا چی دا وور با بی تیزی پا خلقو باندی با دا وور گرمی اعدت للکافرین تیر شوی دے کافرانو لرد دی جملہ کی اسو فائدے یوا چی وور وس شتی اوز کوشش کم چی خبر لندکم دا اگدی خبر ٹیم دے رہ دی پا دی بانی ما دا عقیدی پا درسونے کی الحمدللہ کا تفصیلی بحث کرے چی دا اہل سنت والجماعت و دا اہل الحدیث سا عقیدہ دا جنت و دا جہنم پا بارکی خلاصہ دا گئی دا در دلائلو پرنا کی چی جنت او جہنم دوان اشتی اللہ پیدا کری دی او دوان بئی اگر که خلقوں پاکی اختلافات کری دی او خفل دلائلی اگر منگ خفل زی کی ذکر کری دی خو جنت او جہنم اشتی او دوان با ہمیشی سکیچ دا بازو پاکی دا قیدم دا جہنم کی با سوخت پوری داخل کی بیا با داخل کم ختم شو جہنم با ہم ختم شی نا جنت و جہنم دا دوان دا میشد پار دی او وسو مشتی یو دا خبر یادک بل دا سوال زلکی رازی چی سر زورت تی چی دا وسن اللہ جہنم تیار کردی دی نو جواب دا گی دا دی چی دا دی دا پار اللہ جنت و جہنم دا وسن تیار کردی دی یا دا مخ کی نا چی خلق کوشش کئی دا جنت تا گٹلو او ایریگی دا جہنم نا در شخ پل قدرتی پکر اخکار کرد او دا جہنم دا وجود دا پا دنیا کیم اثر کئی سا اثر کئی گرمی کی او سا علی او پا جمی کی نو چی سا را کاغی جمعی دی چی سا پری دی دا وڑی دی دا گرمی دی
بل سوزرت دار ازی چا اللوی چا دا ما تیر کرد کافرانو لرا ولی مسلمانان با جهنم تا نیزی نه نه نو دلتا خبر دا کافران نا جواب دي ها ها غنغار مسلمان كافر كنه دي غنغار مسلمان كافر دي ها ندي كافر هو مؤمن دي ناقص الايمان دي ايماني كمزور جواب دي سيده التعبير به بدلي أغدا أصل الكافران ده پاره ده ده مسلمانان وتتبعن ورننوزي تبعن يعني ده كافران وتتابداريك ورننوزي أو ده دي سي مثال لي بعض علماء ده مثال ورکره ده بتفسير كي چيت يو کس لروتي ورکي يا روتي وكي جي پلانية ده دعوت ستا ده پاره ده أو ده اغسر دوا نور راجعون أصل ده دعوت يو كست بارده ورسرة تبعان دو نور نو أصل جهنم ده چاله بارده كافران ده بارده مؤمنان يا مسلمان تبعان ورننوزه چه باوكي باز گناونا و نافرمانياني راگره ده چه آغا نافرمانياني مناسب نده ده مسلمان ده شانسا نافرماني كول ده ده كافر صفت وچه کل ده مسلمانان و بازو پزان كي ده صفت راوستو ده الله باز نافرمانياني وكري نو دویم حق دار شده ده جهنم نور جهنم ده مسلمانان ده پاره نده اصل ده ده کافران ده پاره نو پا دی که یو قسم خوشحالیم ده ده مؤمن ده پاره خدا خوشحالی اصل خوشحالی نده چی تا دده والا گوا نا خوشحالی علا ده چی تا کوششو که زان ده جهنم نه بچ که خواه بلا خبره وس چی ما تاوستا بلوز دا خبر ذکر کرو جلال اللہ دا طریقه دا چی پا جہنم بسی تذکره دا جنت کئی جنت بسی جہنم کئی کافرانو بسی دا مومنانو کئی مومنانو بسی دا کافرانو کئی ولی چی جون دا امید و دا یری پا منس کی لیکو سیو سڑی دا آیتونا ووری نزلک یر پیداش نو صرف یریگم راشنو آیتونا مشتی بلده چه نجدی ده کافران و انجام نجدی ده کافران و تذکره وشون و ده اگوی انجام بیان شو ده کافران و تذکره کم زکی وشوا و این کنتم فی رئیب کچر ده تاسو شکی اینو شک خو کافران و کرده ده دوشان ده اللہ سر شریکان ده اگو کافران و جور کرده انجام ده اگوی داده مچی ده کاری نده کرده و پا قرآن یقین ده مضبوط او شک پکی نکه و ده اللہ سر شریکان نجوڑی ده دویس انجام ده وسا کا ذکر کیه وبشر الذین آمنوا او زیر ورکا کسانو تا چی ایمانی را وڑے ده دوی لو زیر ورکا مخ کی آیت تیر شکن ان الذین کفروا سواؤن علیہم انذرته كتير وركه وكدول نوركه دلته وبشر زير وركه وده پیغمبر دو كارتي يره وركه او زير وركه وزلت زير د مؤمنان ده پاره چا ده پاره چې ایمان را وړي لنده خپلې خبري علماء وکړي د حاصل درې چې ایمان را وړي دي ته وي چې موحد دي سي ایمان ده دي صرف دغه ایمان قابل قبول ده د الله پنيز چی پاگی که دا اللہ سر شریک نہیں جوڑ کرے شوے بس نور دا کلیمو کو دیر خلق ہوئی کنن ہوئی دیر خلق کلیمو سر دا کلیمی بود تسجدہ سر دا کلیمی قبر تسجدہ سر دا کلیمی پلانی دا اللہ سر برخدار دے دا پلانی دا اللہ سر عیسد پلانی ارامدد شو نا نا دلت مراد دی وبشیر اللذین آمنو چی ایمان خالص دے ده شرک نه صفا ده نو را بشی تذکره پا سورت الانعام که الَّذِينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا ایمَانَهُمْ بِظُلْ
او ده فائده ده کی قران ګره کلنا کله د یو بل تفسیر کی لکه یو آیت بل زی وضاحت کی قبل د بل زی کی دیش او کله حدیث ته قران وضاحت کی دغه شان حدیثونه د یو بل وضاحت کی او کله حدیث کی او خبری وضاحت قران کی موجوده ځکه چې وحیده دام وحیده دام وحید نو د یو بل نه جدا کیږي نه اوس دا څوک دي امنو سورة الانعام ته لاړ شه کنه الذين امنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم مؤمنان هغه دي چې ایمان یې راوړی دی او د خپل ایمان یې ګډوډ کړی نه دی د شرک سره ظلم شرک ته نو ګوره ما وی کله حدیث وضاحت کوي نو بیا پیغمبر په حدیث کې ویلي دي چې د ظلم نه مراد شرک دی ها دویم صفت په دې خلکو کې دا دی چا دپاره چې رازیری دی وعملوا الصالحات او نیک عملونه کړی دي ابل روز ما تاسو ته خبر وکړی چې ایمان اقرار د ژبې دی د زړه عقیده ده او عمل بالجوارح اعمال دي پکې دنه صرف دا نه چې زه اقرار کوم او زه تصدیق کوم او بس ډډه مې لګولې نه وعملوا الصالحات قرآن کې زی په زی به درته سوري چې الله ایمان او عمل صالح یو ځای ذکر کوي نو دا څنګه مؤمن دی چې عمل صالح پکې نشته اوس د عمل صالح څه ته وایي په دې کې مفسرینو ډېرې خبرې کړې خلاصه دغه ټولو خبرو دا ده چې عمل صالح هغه دی چې هغه خالص د الله دپاره وي او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقې بس خالص د الله دپاره وي دا خو دې ذکې هم راله امنو لکه چې موږ وایي امنو مطلب خالص بندګي د الله کړې بیا د عمل نیک عمل دی نو نیک ته معنی ده چې د پیغمبر په طریقه دی نو هر هغه عمل چې د پیغمبر د طریقې خلاف وي هغه به عمل صالح نه وي لکه اوس یو سړی دی دا وایي چې د ماښام د منځه نه بعد زر پیری سبحان الله ویل پکار دی ماښام د منځه نه بعد جومات کې زر پیری به سبحان الله وي او د نیک عمل نه دی څوک راشي د عوام خو دې ته سوچ نه عوام خو به ظاهري عمل ته ګوري مړه وایي ناشنا مولیان راوتلي اوس د الله ذکر ته هم نیک عمل نه وایي ورته وایي چې د نیک عمل په معنی نه پوه نیک عمل هغه دی چې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقې نو د چا دپاره چې زیری دی ګوره په زیری کې یو څو خبرې زه چې کور نه راوځم زه نن به زه مختصر خبرې کو بیا اوږدې شي خبرې په زیری کې یو څو خبرې زیری ورکوونکی او چاله زیری ورکی او پسې ورکی او ولی ورکی نو دلته زیری ورکوونکی څوک دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چا ته ورکړی کی مؤمنانو ته بس دلته ما ته اوسوی چې دنه سوال وکړم د آیت ته ګوره به دې کې څه دي بل ځای ته مزه زیری د چا دپاره دی چې ایمان یې راوړی دی او نیک عمل یې کړی دی دا زیری د څه دی هغه به اوس تاسو واورئ او دا زیری ولې دی نو زیری ولې دی د هغې هم جواب وشو ولې دا زیری ورکړی کی صرف نیک عمل یې کړی دی ایمان یې راوړی دی او نیک عمل یې کړی دی زیری ورته ورکړی کیږي په جنت او په دې آیت کې د مؤمنانو د پاره سلور قسمه زیری دي سلور نعمتونه ها د نعمتونه څه دي واوري ان لهم جنات چې به شک دوی د پاره جنتونه دي جنتونه دي ګور دي جنت ته جنت په دې وي چې دا په ونو کې پټ دي جن ګور پیری ته څه وي جن ولي پټ دي ماشوم چې د مور په خېټه کې نو څه وته وي
جنین دګه چې پټ نو جنات هغه باغونه چې پټتي وونو کې ځکه دې ته جنت وای او ان شاء الله دې خط تفصیل به په اخرنو سپارو کې راځي الته الله د جنت بیا خط تفصیل بیان کړی تجري من تحتها الأنهار چی بیگی بلاند داغی نولی گورا که باغونه یه او بابا که نبیگی نوم داری باغ مزنه باغ خو علا مزکی چی بایی کسی ولبا کی بیگی نهر پا کی بیگی او بابا کی او که دیر خیسته زیل ورشی کنه او ډیر شینی او مزیداری خو چې د اوبو دا شړلارې پکې نه وي که نه دغه ځي مزه هغه نه وي لږ غونته کې ځای به وي داسې شین به وي ورسره خوا کې داسې لختې به روانې او د اوبو د اواز په غوږونو لږي د هغې ځان له مزه وي کله بعضو ځایونو کې د بعضو حکومتونو داسې هغه په زور هغه ځای شین کړی لکه دغه بوټي ول راوړي یو شی بل شی خو هغه شان ښایسي نه هغه کوم چې الله پیدا کړی او بیا پکې د اوبه بهیږي نو د جنت نعمتونه خو پوره پوره نعمتونه دي خو ناقص نه دي نو باغ دی او بهیږي پکې ولې تفصیل د ولو به راشي انشاءالله په سورة محمد کې كلما رزقوا منها من ثمرة الرزق هر کله چې ورکړی شي دوی ته د هغې نه څه میوه د پاره د خوراک اوس ګوره جنت دی ښایسته جنت دی اوبه پکې هم به وي خو چې رزق پکې نه وي نو هغه مزه څه ده هغه بیا نیمګړې ده نو الله وایي نه رزق به وي او څه ناشنا رزق به وي ناشنا میوې به وي واورا اوس دا څنګه میوې دي هر کله چې ورکړی شي دوی ته د دغه جنت نه څه میوه رزقن د پاره د خوراک قالو وی باغوی هذا الذي رزقنا من قبل دا هغه سیز دی چې راکړی شوی و موږ ته مخکې د دې نه هلکه وایي دا خو داسې میوه ده چې مخکې د دې نه موږ ته را کړی شوی دی اوس دې کې بیا دوه خبرې دي چې بې پوه شي نو مختصر دي سي جنتیانو ته چې کله میوه ورکړی شي لکه مثال انګور نو دوی چې کله دا انګور خوري نو وایي به چې دا خو موږ له مخکې هم را کړی شوی نو مخکې نه مراد د یو قول مطابق دنیا دی ګوره دنیا کې موږ انګور پړلی خو د هیت ساتئ عبد الله ابن عباس او نور سلفونه نقل دي چې صرف نمونه یو شان دي د جنت ته میوه او د دنیا ته میوه نور خوندونه یو شان نه دي او دا کېدی نه شي کوم ځای د جنت میوه او کوم ځای کې د دنیا میوه او پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې هغه کسوف په منځ کې او نور چې کله تور شی و نو زه ور مخکې شوم د دې غوښتمې چې د جنت د دې د دې انګور نه را وشو کوم او کما را شو کولی وی نه چې څو پورې دنیا وی تاسو وبیلېږي هغې نو اوس دا ناشنا میوه ده داسې دنیا کې کم ځای کې ده خو صرف څه یو شان دي نومونه انګور هلته دی انګور دلته دی نو د جنتیان به چې وګوره د انګور خو موږ ته دنیا کې هم را کړی شي خو خون یې بدل دی یا معنی دا ده چې وګوره لږ ساعت مخکې هم دقه انګور موږ خوړلی خو د هغې خوند جدا دی د دې جدا دی دا اوس بل نعمت دی لکه انګور څومره دانې دي دا ستا مخې ته مثال کې به جنت کې د هرې دانې ځان له خوند دی نو دا جنتیان به وایي چې وګوره دا خو لږ ساعت مخکې هم دقه انګور را کړی شوی دی د هغې په شان دی یعنی شکل کې نوم کې خو خوند کې څه دی جدا دی وأتوا به متشابها أو راوڑ بشي دوی تا دا رزق چه مشابه بوي اوز دلتا بلا خبره
یو شان بوي مشابه معنی یو شان بوي یو شان بوي د سسره نو یو تفسیر داری چې دنیا د میو سره وس کی به دنیا د میو سره یو شان نو مونږ کی یا معنی دادا چې دوان به په شکلونو کې یو شان دي مخ کې چې دوه خړو دوه خړو په خون کې بسې جدای یا معنی بعض علماء دې ذکر کړی دا وی دوی ته به دا میوه ورکړی شي دا رزق چې ټول به یو شان وي مشابه به متشابه یو شان به پسې کې یو شان به په خېسته خون کې په مزه کې په کمال کې په صفائی کې نو د جنت ټول میوه صفای ده د جنت ټول میوه یو شان خوندور ده یعنی چې خون یو شان دی خوندور ده معنی ده چې په ټولو کې خېسته خون پروت دی د جنت ټول میوه په رنگ کې مزیدار ده د جنت ټول میوه هغه نه خرابیږي نو دا معنی ده او حدیث کې دا راځي چې دې ته یو را شو کوي نو چې هغې ته وګوري بل به راغلي او رابشي په سورة الانسان سورة الدهر کې الله به ورته دا میوې رانږدې کړي دومره م الله نسلی کوي چې د میوو د راشو کولو دپاره دوی ودرېږي دا به ورته الله رانږدې کړي ښه و جنت هم دی ښایسته اوبه پکې بهیږي او رزق پکې هم ښه ناشنا رزق دی خو چې ملګری پکې نه وي نو مزه نه کوي یوازې یو سړی دې اوسېږي ځکه زه دې بعضو ملګرو ته وایم زه یم چې حتی لوسه کوشش په کاري چې سړی د ښځې سره یو ځای ژوند تېروي که هغه دی په هر ځای کې چې ګزاره کېږي اوس یي نو د ښځې سره یو ځای ژوند تېرول په کار وي ځکه که تا سره هر قسمه نعمت دی او ملګری در سره پکې نه وي نو دا نعمت مزه دا نه کوي نو الله وایي دغه نعمت پکې هم شته ولهم فيها أزواج مطهرة أو دوی د پاره به په دې جنتونو کې بیبیانې وي پاکې کړې شوې بیبیانې به وي ازواج جمع د زوج ده نارینه او زنانه دواړو دپاره دا ټکی استعمالېږي او دا په اصل کې جوړې ته وایي د نارینه جوړاله پوره کیږي چې زنانه وسره د زنانه اله چې نارینه وسره د الله دې سي پیدا کړی دي او د دې تفصیل به ان شاء الله پر روان آیتونو کې راځي نو بیا هغه سړی به د ژوند د خون نه څه خبرې لکه دا بعض وایي که نه وایي دا وعدې چې نه دی کړی دوی د دوی څه دي مزید نه مزه نه ده ځکه چې دی په هغه طریقه اوسیږي چې هغه اصل کې الله داسې نه دی پیدا کړی دې دپاره الله خو داسې پیدا کړی را به شي په سورت الروم کې چې الله د پیدا کړي ده جوړه دې دپاره ده چې په ژوند کې سکون راشي اوس دا جدا مسله ده که په تا باندې بلا وړېدلي او ته دې خفه یې نو نورو ته خو مه وایه دا خو د سړي خپل قسمت دی نور د دا جوړه د څه دپاره د سکون دپاره او د آرام دپاره او ځکه چې کله یو سړي ته سکون نه میلاویږي په ښځې سره او ښځې ته نه میلاویږي په خاوند سره نو د دوی دا ژوند نیمګړی دی ګوره دا ژوند د الله څه ناشنا پیدایش دی چې د دې مخلوق یې کړی دی دا ژوند ډېرې مرحلې لري او سید چې دې امت عمرونه کم دي خو بیا هم شتي کلونه دي کلونه څه معمولي خبره خو نه ده دا دومره ژوند تېرول کله غریبي کله مالداري کله بیماري کله روغ کله خپه کله خوشحاله کله ستړی کله پاره دا بغیر د ملګري نه تېرېږي اوس کې یو سړی وایي چې مور پلار نو مور پلار هم یو وخت د سړي نه لارش رور دیسینی ملگره خور او کده در سرعی می در طول نو در خزی و در خوان بیا بلا رشته ده
هن لباس لكم وأنتم لباس لهم. او د دې تفسیر به ان شاء الله ووري په سورۃ البقره پر روان درسونو کې چې دې سمته د جلا سړی د خزی لباس ته او خزی د سړی لباس ته. نو دا خبره غلطه ده. دې بازو چې د دې بی واده شو د جون سره دی وي دا ښه جون دی. او دا هغه څوک دا خبره کوي چې هغه ته په جون کې مشکل وي. نور دا تپوس د هغه چا نه وکړي چې چا ته په جون کې سکونی چې د بې واده جون څنګه ګوره. سبحان الله سړی چې واده وکړي دې منډې مو وهي او رزق را پیدا کوي او سختې او مسئلې په دې هر څه کې ورته کوي ځکه چې ملګری دی یا بچی دی یو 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 لار ورته پیدا شوې ده او په هغې کې لګیا دی مصروف دی. دا چې بې واده لګیا دی ده څه لاره ده چې جهت معلوم دی هیڅوک. نو ځکه الله وایي چې په جنت کې ملګری شتي. اوس دا حورې دي د دې تفصیل به هم راځي او دا د دنیا دا ښځې هم کیدی شي که چېرته داسې جنتیانی که چېرته دا جنتیانی. او د دنیا دا خاون هم دې ښځې سره ملاوېدی شي که چېرته جنتي. ما ته یو څو ورځې مخکې یو زنانه ټلیفون کړی و ډېر ناشنا ته پوسې کړم او ډېرې متاثره کړم. نو هغې د خپل خاون خبره شروع کړې وه هغه مړ دی دوه کاله کېږي چې مړ دی او یو بچی دی معنی دا چې یعنې عمر د دې زنانه ډېر نه دی هلک و بس مړ شوی. نو په دې خاون پسې ډېر زیات وژړل وی ډېر ښه سړی او دیسې یعنې په دې جړا کې بالکل لکه بس بی اختیار دغه خاون صفتونه یې کول او دیندار او سړیتوب والو زما یې ډېر خیال کوو او ډېر د الله نه یېرېدو او دا او دیسې د ما ورته ویم الله دې وبخي چې دومره ښه سړی ان شاء الله الله به یې وبخي. سوال څه دی؟ وایي سوال دا دی چې زه اوس یعنې بل واده نه کوم. ولې وایي زه یم چې جنت کې دغه خاون بیا وینم او د هغه سره میلاو شم. نو سوال دا دی زړه ته مې دا سوال لکه داسې نه چې دا وخت دي چې تېروم والله راله بیا رانه کړي. نو الله به یې راکړي په جنت کې. نو زه ډېر حیران شوم. سوال جدا خو حیران شوم د دې زنانه په محبت باندې د خاون سره چې دا د باقي ژوند ټول دې دپاره تېری چې جنت کې الله راکړي. او حیران شوم د هغه رور په دې سړیتوب باندې چې د ښځه پې دومره مینه ده. ځکه چې ګوره ښځه په مال دا نه مینېږي له هغه چې دنیا والی شتي پکې دې زنانه غوا لږي. نور د ښځې اهم څه چې په سړي کې پکاري هغه سړیتوب دی او هغه اوچت کردار اوچت خوی دی. نو دا ښځه د سره په دنیا کې ملاوېدی شي عفوا په جنت کې چې کله دا صحیح جنتی او دا سړی هم د خپلې ښځې سره ملاوېدی شي چې دی جنتی. ښه باغ دی رزق دی ملګری دی خو یره دا دی چې د دې جنت نه کیدی شي د دې باغ نه مې څوک وباسي. دا یره هم سړي ته راشي او په دنیا کې دا رهي یره یي همیشه یي دا یره. ولې همیشه یي دا یره؟ د مرګ یره دی ځکه وختي تور مزه ده. نن ښه خوشحاله دی سبا قبر کې پروت دی. نو دغه یره هم ختمه شوه. وهم فیها خالدون او دوی به په هغې کې همیشه یي. دا څه ناشنا نعمت دی چې دومره ښایسته نعمتونه هغه بیا همیشه الله دې موږ ته نصیب کړي. اوس د دې نه بعد الله سبحانه وتعالی په دې شپږویشتم نمبر آیت کې د دې مثالونو بیانولو حکمت ذکر کوي. ولې نږدې مثالونه بیان شوي دي؟ پرون بیان شو که د اور او د اوبو د وضاحت حال د منافقانو دپاره بیان شوي. اعتراض دا شی و کله چې وایي د منافقانو دا دوه مثالونه بیان شو قرآن کې نو مشرکانو اعتراض وکړو چې دا څنګه کتاب دی چې په دې کې مثالونه بیانیږي. او یا بعضو مفسرینو شان نزول دا لیکلی دی
چې کړه سورۃ الحج کې الله د مشرکانو د معبودانو مثال د مت سره ورکو او په سورۃ العنکبوت کې د جولا خبره وکړه نو یې اعتراض وکړو چې دا څنګه کتاب دی چې په دې کې الله کله مت ذکر کوي او کله ماشه ذکر کوي او کله جولا ذکر کوي مثال خو د انسانان بیانی الله ته څه ضرورت دی چې مثال بیانی اوس دا د هغوی کوم عقل تیا دی الله باچا دی فعال لما یرید چې څه کوي کوي بله دا چې دا خبره د الله د شان خلاف خو نه ده بلکې دې سره خو د الله سره هغه محبت ښه ډیریږي چې الله د مخلوق د وضاحت دپاره مثالونه بیانوي د الله په شان کې څه کمی خو رانه دی نو ولې ذکر کیږي د هغې جواب ان الله یقینا الله لا يستحيي أن يضرب مثلا حيان كيد دين چي بيان كي يو مثال لرا ما بعوضة مثلا ما بعوضة فما فوقها يو مثال لرا دماشي يداغين برا قرد القرآن بترجمة چي نبوئي كنا او په تفسیر نو په دې به هم نه پوهېږي چې کوم ځای کې ودرېده پکار دی او کوم ځای کې نه لکه اوس یو سړی قرآن تلاوت کوي ان الله لا یستحی ودې ځای ودرېد خبره غلطه کړه بیا څه معنی شوه الله حیا نه کوي ما ته یو پیر یو ملګري ټلیفون کړی و عربی و جومات کې امام و یو کس پکار دی چې دلته مونځ کوي تراوو د پار ما بس یو کس ولیږو پوښتنو او قرآن ورته ډېر مضبوط یاد و ما دا ډېر تکړه ملګری چې ابته یو نیمه کېده بیا ما ته ټلیفون وکړو چې خفه نه شي د هغه چې کوم حق و څه و زما سره خبره ختمه کړه ما ویلي هغه ډېر ښایسته و وي ښایسته و هر څه برابر دي خو هېڅ پته وته نشي چې کوم ځای کې ودرېږي او کوم ځای کې نه ودرېږي نو ما په زړه کې وي چې دا جاخه خو زموږ د 95 فیصد قاریانو دی ټول تاله زه بل قاري کوم ذکر راولم دې باندې خو هغه قاري پوهېږي چې په قرآن پوهېږي چې دلته ودرېده مناسب دي او دلته مناسب نه دي اوس یو قاري دی نه ترجمه کړې ده نه تفسیر نه د عالم سره ناست دی دی خو صرف د قرآن تلاوت کوي خو دا پته هم نشي چې دلته ودرېده مناسب دي یا نه دي مناسب ځکه بیا د تجوید په علم کې خاص یو باب علما ذکر کوي باب الوقف والابتداء چې په کې مسلې ذکر کړي په کوم ځای کې به ودرېږي او د کوم ځای نه به شروع کړي نو ذکر دا خبر مې د دې لپاره وکړه چې بلی قرآن ځان پوه کوي ان الله لا يستحي يقينا الله حيا نکي دلته دا خبره یاد کوي چې د الله لپاره دا ثابت دي چې حیا کوي او دا ثابت دي چې حیا نه کوي او څومره چې الله وي دومره پې زموږ ایمان دی نو د الله یو حقیقي صفت دی حیا کول څنګه چې د هغه د شان سره ښایي د الله حیا داسې نه ده لکه څنګه چې د انسانانو ده لکه اوس حدیث کې راځي چې ان الله حیی کریم الله حیاناک دی کریم دی چې کله څوک ورته لاس اوچت کړي نو حیا ولا ورځي د لاسونه ولا واپس خالي نه رالیږي امام ابو داود دا روایت راوړی هلته ثابته شو چې الله حیا کوي دلته دی چې الله حیا نه کوي په مثال بیانولو کې سورة الاحزاب کې برایشي والله لا يستحيي من الحق او الله په حق بیانولو کې حیا نه کوي نو دا ثابت دی د الله لپاره څنګه چې د الله د شان سره حیا یو چت صفت دی چې ځان کې راوسته پکار دی خو هغه حیا چې شریعت یې غواړي حیا څه ته وایي لنډ تعریف یې دا واله یو داسې خوی دی چې تا د رذیل اخلاقو نه بند ساتي بس یو داسې خوی دی چې تا د رذیل اخلاقو نه د غلطو کارونو نه د غیر مناسب کارونو نه بند کی دې ته څه وایي حیا ورشه لګې پلانې ته خبرو دره حیا
سوين جيري توش تدي دايونا شنا أخلاق تجي تي دي كارنا منك خو الله أغا حياة قولي نقوالي زمغني چي دا حق نتا منك لكو مثال كي سلوزي بلارة نسيت نشم كولي زكا جي حياة رازي حق نشم بينا ولي زكا جي حياة رازي دا حياة لا نقوالي او پا دي باندي زمان زان لئو بيان دا غوري حياة اي كي ما تفسير كده ها الله حيا نكي د دينه چې بیان کی یو مثال لره د ماشی ما بعوضه بعوضه ستوي ماشی توي فما فوقها يدا غين بره او قران کې اولنی حیوان چې ذکر شوی دی هغه څه دی ماشی وا کوم ذکر دی نه مکه واشته نشته او اخرنی څه ذکر شوی دی فيل هاتي وسبحان الله ده فائدة دكي چي دا هاتي او ماشي دا يوشان دي سنگ يوشان دي في سرب دي كي دا دغتي پان دامونو كي لك زياد تي دا ماشي دكي چي هاتي سلور خبي لري او ماشي شپق لري او خرتم د اتیم دی او خرتم د ماشیم دی نور یو شان دی او به د ماشه ته په دې زیات ته چې دی وزری لري او په دغه اوډو کې خرتم کې الله دومره زور اچولې دی چې دا د هتی د سرمنې په شان په مضبوطه سرمنې کې وردن نه کوي او بس ساروی ګورې دی د لسمري ما شي وچی چی نو سشی مرش حالا کی سمر اوڑ کیا خیر نو دا اللہ سناشنا قدرت چی دی ما شی تسڑے سو چکی کیا نا نو دا اللہ ناشنا قدرت پا دی را مخیتش او زکا یو شاعر پا دعا کی پا شاعری کی دعایی خبری کری دیو کلماتی ویلی سناشنا چرا انسان جسم باید غنی زیکش اللہ توی ویا من یرا مد البعوض جناحها فی ظلمت اللیل البهیم الالیلی اے اگا اللہ چی تد شپی پا تک تور تیارکی دماشی دا وزری اینی و دا غیل لنوالی و گدوالی اینی اللہ دی قدرت تور پا تور تیارکی دا عرشنا دماشي وزريني ويرى عروق نياطها في نحرها والمخ في تلك العظام النحلي ويا غزاتا چت دماشي دزر رغونا داغه پسینه کی دنا هغه تینی اشلا قدرت تینا دا عرشنا دا ماشی پسینه کی جی کم زر دے پا دی زر کی جی کم رگونه دی دا اللہ اینی او پا دی کی جی کم وین روانه دا اللہ اینی والمخ فی تلک العظام النحلی او پا دغا کم زورو اڈوکو کی چی دن کم مغز دا غتینی والمخ في تلك العظام النخلي بدي كمزور ادوك كي تي بيا كم مغز دي اغلى دا عرشني نزك بيا وي اغفر لعبد تاب من فرطاته ما كان منه في الزمان الاول نو ددي بند د توبه قبولك او دت بخانوك دا دنه چی کم زیادی شوی دی پا پوخانی زمانه که دا غیه بخانه ورتو که نسن اشنا قدرتونو والا رب دی نو اللہ حیاء دک ای دی که چی مثال بیان که دا سر دا ماش حکمتون دی که سری دا با سبا زکر کوزه که چی وقتی و سو منٹا پاتی دی خدا فائده ای دک ای چی قرآن که زی پا زی اللہ دا حیواناتو تذکیره کرده بلکه با سورتون و نمونه
هغه په دې سره يهودي شي وي دي لك سوره البقره الانعام النحل النمل العنكبوت سوره الفيل سوره العاديات بیا قرآن کې د څو حیواناتو تذکره ده نو بعضو علماو ویش ذکر کړي دي بعضو یو دیر ذکر کړي دي بعضو دوه دیر ذکر کړي ځکه چې د بعضو پکې لکه مثال کې د غوا تذکره راغلې ده نو غوا او غوایي دوه حساب کړي دي او اوښه اوښه دا دوه او مار نری مار غټ مار ازدها او دا ټول جدا جدا حساب کړي بیا د هغوی حساب زیات دي و قرآن کې د یو څو حیواناتو نوم دی یادې کا قرآن کې د اوښ تذکره راغلې ده په دیارلس ځایونو کې اوښ او چې اوښ ویلی شو نو اوښه پکې داخله شو بعض علما هغه دواړه جدا جدا ذکر کوي دغه شان قرآن کې د ماشي تذکره راغلې ده په کوم ځای کې سورة البقره کې دوشو قرآن کې د قچر یا خچر چې ورته وایي د هغې باس راغلی دی والبغال په سورة النحل کې په قرآن کې د غوا باس راغلی دی د غوا تذکره شوې ده نه پیرې بلکې سورت نوم دی سورة البقره دغه شان قرآن کې د مارانو تذکره ځای په ځای شوې ده اوس هغه بیا نری مار پکیم دی غټ پکیم دی اژدها پکیم دی خپل خپل ځي کوم ان شاء الله باس راشي قرآن کې الجراد د مولخ بس دوه پیرې راغلی دي الجراد او قرآن کې اس پنځه پیرې ذکر شوی دی اس الخیل قرآن کې حمار خرچی دی شپږ پیرې ذکر شوی دی او قرآن کی مہے پینزے پیری ذکر شوید قرآن کی دا خنزیر تذکرہ پینزے پیری شوید قرآن کی دا شرمخ باس دری زینو کی راگ لے دے او قرآن کی مچ و دو زینو کی ذکر شوید دا درندگانو تذکرہ السبع و سورة المائدہ کی باس شوید السبع درنده ها د بیزی بس په سورة الانعام کې راغلی دی د چندخ تذکره په سورة الاعراف کې شوې ده والضفادع او قرآن کې مرغه شل پیرې ذکر شوې دي الطیر بیا اقسام دي داغې دغه شان د جولا عنکبوت بس دوه پیرې شوې دي دوه پیرې په قرآن کې قرغه ذکر شوې دي او یو پیر پکې د اتی بس راغلی دی په سورة الفیل کې او قرآن کې د ازمري بس په سورة المدثر کې شوې دي اسد شیر چې ورته وایي او قرآن کی دا قمل سپگی تذکرہ پر سورة العراف کی شوی سپگا اللہ ذکر کرے دا دا سپی تذکرہ پینزے پیری شوی دا قرآن کی او دا گڑ او دا گڑی باس پر سورة الانعام کی را گلے دا او پر نور زینو کی مشتی یا بلزی کی مشتی دا مچائی تذکرہ پر سورة النحل کی شتی د میږي تذکره درې پیرې قرآن کې شوې ده د مولا چرګک تذکره په سورة النمل کې شوې ده او درې پیرې په قرآن کې شادو ذکر شوې ده د ما بغیر د تفصیل نه تاسو مګل کوم اوس کوی چې بعض علما او جنا زیات کم دي ما تاسو ته کوم تفصیل کوي بیا مارانو کې اقسام دي گڑ او گڑا غوا غوائی اگو بیدہ کا تفصیل بکی ذکر کے پا دی بندی با اکتفاو کو دا آیت پا منس کی پاتی شو
فما فوقها ده فما فوقها وزاحت بمسباكو او دي مثال ده بينول ولا صحيح حكمتون ذكر كده دي تذكير بمكو ولا دي منك بوكي پا قرآن وپا حديث مندي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.